د وسلوال پوځ لوی درستیز د توپچي ریاست د بی ام یویش چلمیلا مطلقی کورس په فراغت غونډه کې ګډون وکړ. د ملي دفاع وزارت ستر درستیز توپچي ریاست د بی ام یویش چلمیلا د ظرفیت لوړولو له مطلقی کورس څخه د سیمه ایزو قطعاتو او جزو تامونو شپېته تنه ځوانو منصوبینو په فراغت غونډه کې د وسلوال پوځ لوی درستیز قاری فتح الدین فطرت او لومړي مراسیال مالی خان صدیق ګډون وکړ. د وسلوال پوځ لوی درستیز قاری محمد فتح الدین فطرت په خپلو خبرو کې د مبارکۍ ترڅنګ وویل، کله چې تاسو پوره پوځي امدګي ولرئ ستاسو دښمن ویریږي او خپله به شکست وخوري او هیڅکله به اشغال ته زړه ښه نه کړي. دلته درې لویو امپراتوریو ماتې وخوړله، دا د افغانانو د قهرمانیو برکت و. کوشش وکړئ له نوي ټکنالوژۍ سره ځان بلد کړئ او د دښمن شوم هدف په نطفه کې خونسا کړئ. همداراز زیاته کړې چې کوم وسایط او وسلي چې اوسمهال شتون لري دا بیت المال دی، د دې سالمه ساتنه وکړئ، خپل هدف ته متوجه شئ. مادیاتو ته میلان مه کوئ، موږ ټول افغانان سره وروڼه یو، په خوشحالۍ خوشحاله او په غم یې غمجن یو. که غواړئ ترقي وکړئ، زحمت وباسئ، پر ځان تکلیف راولئ او هدف ته ځان ورسوئ. په ورته مهال د یاد ریاست مراسیال ملا صدیق الله مستري په خپلو خبرو کې وویل چې موږ له شلو کلونو وروسته وتوانېدلو چې دغه وسله فعاله کړو او د هیواد د ساتنې لپاره یې چمتو کړو. توپچي د جګړې حاکم بلل کېږي، چا چې په دغه عملي زده کړو کې خولې تویې کړې وي نو په جګړه کې به یې خپله وینه خوندي وي. غونډه فارغانو ته د بریالیکونو په ورکولو سره پای ته ورسېده. دغه راز د کورنیو چارو وزارت له نشئ توکو سره د مبارزې مرستیال لوی پاسوال ملا عبدالحق همکار په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د نشئ توکو او جرمونو سره د مبارزې رئیس پولیک اوکی سره کتلي. د کورنیو چارو وزارت ویان عبدالمتین قانی پر اکس لیکلي چې دواړو لوریو نشئ توکو سره مبارزې د روږدو درملنې او کاروانګرو سره د بدیل کښت په اړه خبرې کړي او پولیک په یادو برخو کې د همکارۍ ژمنه کړې ده.